بسم الله الرحمن الرحیم. د زیار یوټیوب چینل قدرمنو کتونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. زه تاج محمد تمکین یو ځل بیا د ماکرو اکنامکس د یو بل برخې سره تاسو ته حاضر یم. نننۍ موضوع زموږ کازز آف انفلیشن دی یا انفلاسیون ولې رامنځته کیږي. په تیرو لیکچرونو کې موږ د انفلاسیون په معنا، د انفلاسیون په تاثیراتو او همداشان د انفلاسیون په ډولونو باندې غږیدلي یو. لومړی علت چې د انفلاسیون د سترو علتونو څخه ده هغه ډیفیسټ فاینانسینګ ده یا پالیسی اف ډیفیسټ فاینانسینګ. موږ او تاسو پوهیږو چې بودیجه درې حالته لري. لومړی حالت هغه حالت ده چې بودیجه کې مصارف د عوایدو څخه زیات وي. دې حالت ته موږ بجټ ډیفیسټ وایو. بجټ ډیفیسټ یعنی تمویل خاسر چې موږ ورته وایو، د بودیجې کسر. دوهم حالت کله چې په بودیجه کې پیشبیني شوي عواید د مصارفو څخه زیات وي چې دې ته موږ سرپلس بجټ یا تفاضلي بودیجه وایو. دریم حالت چې د توازني بودیجه ده یا بیلنسډ بجټ ده چې په کم کې عواید او مصارف یو د بل سره مساوي کیږي. په داسې یو حالت کې کله چې حکومت بودیجه جوړوي او په هغه بودیجه کې مصارف زیات وي او عواید کم وي، نو حکومت د دې لپاره چې عواید او مصارف بیلانس حالت ته راوړي، څومره فرق چې موجود وي د همغه فرق په اندازه باندې د مرکزي بانک په کومک نوې پیسې چاپ کوي تر څو عواید او مصارف یو د بل سره په توازن کې راشي. نو چون نوې پیسې جریان ته داخلیږي پرته له دې چې کوم بیکاپ ولري، یوازې د مصارفو د تمویل په خاطر، دې ته موږ ډیفیسټ فاینانسینګ وایو او دا د انفلاسیون د رامنځته کېدو باعث ګرځي. چون موږ د انفلاسیون په تعریف کې هم ویلو چې یو تعریف د انفلاسیون موږ دا کولی شو چې انکریز ان منی او ډیکریز ان ویلیو. منی سپلای چې کله له خپل معیار نه زیاته شي نو هغه د قیمتونو د لوړوالي باعث ګرځي. د مثال په توګه موږ 3 اجناس لرو په یو اکانومي کې او د هغې د رانیولو لپاره موږ 6 افغانۍ لرو. نو 6 تقسیم 3 د هر جنس اوسط قیمت چې شو 2 افغانۍ شو. اوس د دې 6 افغانۍ سره موږ نوې پیسې یو ځای کوو 4 افغانۍ نوې، نو 10 افغانۍ شوې او اجناس هماغه 3 دي. نو اوس د دې قیمت تقریبا چې 3.5 یا 4 شاوخوا ته برابریږي. نو د پالیسی اف ډیفیسټ فاینانسینګ علت دا ده چې کله په بودیجه کې مصارف زیات او عواید کوي، حکومت پرته د کمې پشتیبانۍ نه نوې پیسې جریان ته داخلوي چې د موجوده اجناسو د قیمتونو د زیاتوالي باعث ګرځي. دوهم علت د انفلاسیون د رامنځته تګ چې دا په غیر پرمختیایي مصارفو کې زیاتوالی ده. موږ او تاسو ګورو چې په اکثره هغو هیوادونو کې چې سیاسي رقابتونه یو بل سره لري یا ستونزې لري سرحدي، نو په هغه کې په دفاعي او فوزي مصارفو کې له حده زیاتوالی لیدل کیږي. هر کال بدون له دې نه چې یا پرته له دې چې د خلکو ژوند ته توجه وشي، سټینډرډ اف لیوینګ یا د خلکو د ژوند معیار په نظر کې ونیول شي، پرمختیایي پروژې په بودیجه کې ونیول شي په نظر کې، نو هغې ته هغومره توجه نه کیږي بلکې غیر پرمختیایي مصارفو باندې ډېر زیات فوکس کیږي چې نتیجتاً د اجناسو او خدماتو قیمتونه ورسره پورته ځي. دا ځکه چې د خلکو سټینډرډ اف لیوینګ ورځ تر بلې کمیږي. نو په همدې اساس باندې موږ وایو چې دا ټول د دې باعث ګرځي چې د عمومي اجناسو په قیمتونو کې لوړوالی رامنځته شي. بل د زراعتي او صنعتي سکتور وروسته پاتې والی ده. موږ او تاسو پوهیږو چې غریب هیوادونه یا پرمختیایي هیوادونه دوه ګونه اقتصاد لري یا ډول اکانومي لري. ډول اکانومي یا دوه ګونه اقتصاد هغه اقتصاد ده چې اطرافي اقتصاد یو قسم او ښاري اقتصاد نسبتاً پرمختللی. په ښار کې شفاخانې، مجهز وسایل، تر ډېره حده پورې فیسیلیټیانې موجودي، ولې په کلي کې بیا هیڅ هم نه وي. نو په همدې اساس باندې د دغه غریبو هیوادونو یا پرمختیایي هیوادونو په زراعتي او صنعتي سکتور کې کم ښهوالی نه رامنځته کیږي یا په منابعو کې زیاتوالی نه رامنځته کیږي. او له بل طرفه په دغه هیوادونو کې د نفوسو زیادت ورځ تر بلې رامنځته کیږي. که کومه کورنۍ یو کال 15 کاله بعد هغه تقریبا 20 ته رسیږي یا 15 ته تعداد د نفوسو زیاتیږي، په منابعو کې زیاتوالی د پسماندګۍ له وجې نه رامنځته کیږي. نو دا د دې باعث کیږي چې تقاضا موجوده اجناسو ته ډیره زیاته شي. نو دا هم د انفلاسیون د رامنځته کېدو باعث ګرځي. بل انډیزایربل اکټیویټیز دي. دا هغه فعالیتونه دي چې نامنل شوي فعالیتونه هم موږ ورته وایو، مثلا بلیک اکټیویټیز یا تور فعالیتونه، یا اکثره خلک چې دي په اساسي مسایلو باندې فوکس نه کوي، په تولیدي فعالیتونو کې زیات دخیل نه وي بلکې په مخارجوي یا مصرفوي فعالیتونو کې زیات دخیل وي، چې دا ټول د دې باعث ګرځي چې د اجناسو په قیمتونو کې لوړوالی رامنځته شي. ځکه اکثریت خلک د قانوني او اقتصادي فعالیتونو څخه ځان لرې ساتي او په تورو فعالیتونو، سمګلینګ، قاچاق او نورو داسې مسایلو باندې ډېر زیات باور لري، چې له بده مرغه په اکثریت پرمختیایي یا غریبو هیوادونو کې دغسې معاملات رامنځته کیږي چې په هغه حقیقي بازار کې یا قانوني بازار کې د اجناسو د قیمتونو د لوړوالي باعث ګرځي.
نو دا زموږ نننی لیکچر و چې موږ د انفلاسیون په علتونو باندې وګړېدو. لومړی علت چې و د بودیجې د مصارفو تمویلولو د پیسو د نوي چاپ په اساس بدون د پشتیبانۍ نه. دوهم علت چې و په غیر پرمختیایي مصارفو کې زیاتوالی د حکومتونو لخوا، که موږ لنډ مثال واخلو هند او پاکستان هم اخیستی شو. دریم مثال یې په صنعتي او زراعتي سکتورونو کې پسماندګي او وروسته پاتې والی. او څلورم علت د انفلاسیون د رامنځته کېدو چې دي د انډیزایربل اکټیویټي یا هغه فعالیتونه چې باید ونه شي د هغې رامنځته تګ په اساس باندې د انفلاسیون رامنځته کېدل دي، لکه قاچاق او داسې نور. که چېرته تاسو غواړئ چې د یادې موضوع په اړه نوټ ترلاسه کړئ نو د وټساپ نمبر چې ستاسو په سکرین باندې ښکاري تماس نیولی شي. ډېره مننه.